په بلوچستان کې له جنوري 2020 کال راهیسې د پولیو مثبت کیس نه دی ریپورټ شوی او د تیر کال له اپریل میاشتې راهیسې له چاپیریال په اخیستل شوو ماحولیاتي نمونو کې هم د پولیو وایرس نه موندل شوی. خو تېره اونۍ د ایالت د مرکز کوټې په شمال کې پرته په اپشین سیمه کې په خرابو اوبو کې د پولیو وایرس ریپورټ شوی دی. د اپشین مرستیال کمشنر جمیل احمد BOAD ته وایي چې د ښار په حساسه سیمو کې د نړیوال سازمانونو په مرسته د پولیو کمپین کار په ښه توګه روان دی. यहाँ पे जो अभी एनवायरमेंटल सैंपल जो पॉजिटिव आया है دا اوس چې په چاپیریال کې د پولیو وایرس موندل شوی په اپشین کې اتیا ګرځنده ټیمونه 8 پیکس ټیمونه کار کوي او 9 ترانزیت مرکزونه د کمپین لپاره جوړ شوي دي. دا د هغه سیمو یا یونین کونسلونو لپاره دي چې چیرې د پولیو وایرس موندل شوی और जहाँ पे ये एनवायरमेंटल सैंपल पॉजिटिव आया है. مرستیال کمشنر زیاتوي چې کمپین د اړوند چارواکو تر سخت څارنه لاندې ترسره کیږي. وایي اساسي هدف یې همدا دی چې وایرس له پاکستان په تیره بیا له دې اغیزمنو سیمو ختم سي. بحیثیت ډیپټي کمشنر میں خود اس چیز کو مانیټر د مرستیال کمشنر په حیث زه خپله د کمپین کار نږدې څارم او په دې ترڅ کې هیڅ غفلت د زغم وړ نه دی. موږ د روغتیا د نړیوال سازمان او له نورو اړوند ادارو سره په ګډه کار کوو چې پولیو وایرس په پښین، چمن او قلعه عبدالله سیمو کې له منځه یوړل سي. د دې لپاره موږ شپه او ورځ کوشش کوو. اس کے لیے ہم لوگ دن رات کوشش کر رہے ہیں. په بلوچستان کې ځینې خلک له ویکسینه ځکه هم انکاري وي او دا ګیله کوي چې روغتیایي مرکزونه تړل شوي او یا هم روغتیایي اسانتیاوې نه لري. خو پولیو قطرې په زور ماشومانو ته ورکول کیږي. د اپشین د سیول روغتون MS ډاکټر وکیل شیرانی بیا وایي چې په دې لړ کې یو شمېر ګامونه اخیستي دي. چې ماشوم وزېږېده 0 ډوز لګېږي. په 0 ډوز کې یو هپټایټس غ لګېږي، BCG لګېږي د TB دپاره او یو د پولیو غ OPV لګېږي. دا درې سره موږ انشور کړي دي. که موږ د هپټایټس B دپاره ویکسین ولګوو دا ماشوم د ګډ لایف دپاره د هپټایټس د بچاو سو. که موږ BCG ولګوو د ګډ زندګي دپاره دی د TB بچاو سو. که موږ OPV ورکو نو دی د ګډ زندګي دپاره د پولیو بچاو سو. که یو ماشوم الریډي د لې راغلی دی په کمپین کې هلته په خپل کلي کې موجود نه دی، اسپتال ته د مور سره راغلی دی، د اکا سره راغلی دی، یا خپل د یو بل علاج دپاره راغلی دی، نو هغه موږ د لې ډیل کو، هغه ته د لې ویکسین ورکو. اپشین د کوټې او قلعه عبدالله په منځ کې پرته سیمه ده او دا د پولیو له پلوه د کوټې بلاک یوه له حساسه یا های ریسک ضلعو ده. دلته په تیرو کلونو کې د پولیو مثبت کیسونه ریپورټ شوي. خو تیره اونۍ له چاپیریال په اخیستل شوو ماحولیاتي نمونو کې د پولیو وایرس ریپورټ کېدل د اړوند چارواکو اندېښنې زیاتې کړي دي. رفیع الله مندوخیل، وایس اف امریکا، ډیوا، اپشین.